نه ده انسان ده سی چه تمالی کی سرش چوری کرد تورمان نزوجم سوتی ویا ما نه تو استاد کفشی دلیاسه چوری دی نه هسته رزاری خیزه تراخی پرده ما سیاه گفتا دیره که موتی وخ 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 دا چپ فوتو نه لا سم د سرفوخ کمیست دا چپ فوتو وی سم زړه خو دی والله ډیر بدرنګ دی پوه یې الله ته کوم له لوري شي ویره تو رابان ته څه وی رابان ته وای وای داسې وای په ټایل د شي می وای دا چا رابان ته وای څه ته وی رګکان ته وای خو نه کې نه شي وره خو نه استي نو ولا رګکان ته نه استي نو دا نه هه نو دا غازي رګکان ته وای په ټا ته وای دا څه دا دا به څه څه شي ډلګل نسوار خنه بي د ستاره جون سم مقصد دي یاره په دغه د نبیل دا دویم چپس شو خپل دکان کې نو چې دونه چپسونه ته خوري نو ته بس ګټو کی ما به کې دوه چپس سو نو دوه ته دلخ غاري نه سر پي نو دا زیاتې نه دي ته مو کې کیږي ته به انساني الله چې خره چانه چور کوته ها ته مونږ کوه شي څنګه او چې څه پس کا خوري او د ماشومان چې څه خوري بس اوس موبایل سبا ها ها سبا ولا شو شي استغفر الله